سلامونه او نیکې هیلې ټولو افغانانو پښتنو خویندو ورونو ته. افغانانو ورونو کومه د سولې ډرامه چې په قطر کې وه، هغه تاسو ته معلومات دی چې روانه وه، یو دم وروره بنده شوه. تقریبا یو نیم دوه میاشتې بعد بیا د افغانستان د حکومت او د طالبانو ترمنځ دغه خبرې بیا شروع شوې. الهي نصرت ورته ویې یو قدرتي یو غږ وشو، خو یو ناڅاپي خبرې شروع کړي. نو افغانانو ورونو زه همیشه یو خبره کوم، نور ملګري به هم کوي، چې د دې ټولې ډرامې، د دې ټول جنګ، د دې ټول لوبې تکمه چې دا په واشنګټن په امریکا کې ده. خو بعضې ملګري زمونږ ما سره دا خبره نه مني، یا وایي چې پنجاب دی او پاکستان دی او ایران دی او مهربانه روسیه ده، دغه ملکونه به وي. خو اصلي بټن عقل ته کړه. ځکه ټول ډالر چې راځي دلته تقسیمېږي په دې ټولو باندې. ډالر نه د روسیه نه راځي او نه د پاکستان نه راځي. نو اصلي لوبغاړی ما ته هغه ښکاري او هغه دی. خو موږ دغه قطر کې د افغانستان د حکومت طرف نه کوم مشران چې دي او طالبانو طرف نه کوم مشران چې دي، چې دا ځل ګوره موږ ته همداسې مخونه راښکاره نه کوي. دا ځل موږ ولس د سولې پیغام غواړو، د اور بند پیغام غواړو. د افغانستان کې چې دغه کومې وینې تویږي، دا کوم بدبختیانې د بې ګناه افغانان روزانه وژل کېږي، د دې بندول غواړو چې په هره طریقه واني. موږ ته معلومات دی چې تاسې څومره مشکلات لرئ، تاسې څومره د شانه نور خلک هم راکاږي. موږ درته نه غلامان یو او نه درته هېڅ شی وي، ځکه دا د دې دنیا دستور دی. ډېر ملکونو سیاستمدار چې داسې مجبوریت دی د نورو ملکونو نه لري. خو خبره دا چې د خپل ولس لپاره د خیر کار کوي. نو تاسې خپله یو لاره راوباسئ او د سولې د امن یو پیغام دی افغانانو ته ورکړئ. ګنې یا داسې وکړئ چې ژوندي ګوره را نه شي، دغه په بلډینګونو ته وخېږي په قطر کې او ځانونه راګزار کړي د دې بلډینګونو نه. ځکه نور موږ په شرمونو وشرمېدو په دنیا کې. زموږ د افغانیت نوم، زموږ د پټګۍ نوم، زموږ د ګیرې نوم، زموږ د تاریخ نوم، هر شی په شرمونو وشرمېدو. ځکه کافر هم موږ ته وایي چې سوله وکړي، مسلمان هم موږ ته وایي چې د ټوله دنیا موږ ته لګیا ده، او موږ غر داسې منډه او غر داسې منډه. دا نوره د شرم خبره ده. او یا داسې کار وکړئ چې په ستاسې کې د یو پیدا شي، یو نر بچی او نر مسلمان په دغه قطر کې، چې د حکومت د طرف نه او که د طالبانو طرف نه صفا خبره دې وکړي دنیا ته، یو ویډیو دې ډکه کړي، ودې وایي چې د دې ټولې لوبې او د دې ټولې د بدبختۍ جرړه چې دغه پلانې ملک دی. بیا یې بلډینګ ته وخېږي، خودکشي دې وکړي او ځان دې راګزار کړي. ټول عمر بیا افغانان یاد ساتي. رښتیا خبره خو بیا کړي که نه. نو بس دی ورورو، قسم په خدای دی چې زه په حیثیت افغان ډېر ماته شرم راځي چې دا ستاسې حالت وینم. یعنې په دنیا کې نور ځایونو کې هم سولې کېږي، امن کېږي، خو داسې رقم ته حل چې تاسې شروع کړئ، په خدای کې نو که چې نوره د شرم او د ډېره د افسوس خبره ده. ستاسې هر یو خبر د سوال لاندې راځي، ستاسې د هر یو سفر د سوال لاندې راځي. دغه اوس چې د طالبانو مشران وروسته تلي مسکو ته، او هلته ترې نه دومره سکټونو کې بېادبي دي، ما بېجنکیانې ته انټرویو اخلي. نو دا دنیا به نه وایي چې ته خو پرونه پورې په کابل کې دي د ښځې خپه ښکاره کېده، تا ورپسې چوکه راغستې وه. نن د دې بېادبي دي، ما پې نیمه لوڅه نیمه پټه جنۍ ده، د هغې نه ته هغه د نه انټرویو الي. ستا هغه اسلام او ستا هغه افغانیت څه شو؟ او همداسې به د حکومت ته وایي، د حکومت ته به وایي چې تا خو هغه حکومت چې ظاهرشاه امریکې ته تللی او د سړک په یو طرف او د بل طرف باندې په لکاو امریکانیان او هغې ته استقبال شوی او یو غټ عزت او دغه شوی. او د احمدشاه بابا ټاټوګي د هغې د حکومت فیصلې د امریکې وزیر خارجه راځي په کابل کې ودرېږي، 40% یا 50% عبدالله ته ورکوي، 50% وروره اشرف غني ته ورکوي. نو زه تاسې ټولو ته وایم چې ټول مجبور یاستئ، ټول مشکلات لري، خو خدای ته وګورئ دغه ملي اردو والا باندې لږ رحم وکړئ، دغه ولس باندې، دغه عام طالب باندې. او زه عام طالب، عام ملي اردو والا ته وایم، د ملي اردو والا ته خپله مور لري، خور لري، ته خپله فامیل لري. که دغه طالب دې په مخه راشي، ورته بلکل ورته غږ مه کوه، بلکل ورته سم سترګې پې پټې کړه. او زه همداسې طالب ته وایم چې د خدای په لحاظ باندې تو خپله مور لري، خور لري، ښځه به لري، بچیان به لري، فامیل به لري، او به په انتظار چې دا به ورور ژوندی راځي. دلته څه په ډاګو باندې جنګونه کې مهربانه پوسته ونیسه او پوسته پرېږده، په ولسوالۍ باندې حمله وکړه، بې ګناه وروره صاحب مهربانه ملي اردو والا وژنه، ځان هم تباه کوه، ولس هم وژنه. ته هم لږ فکر و سوچ وکړه. نن د قطر نه علاوه چې دی د طالبانو دفتر نه رسمي اعلان شوی دی چېرې
طالبان غیر ملکی خلک باید سره په جنګ کې حصه وانلي او په خپل محکمې په خپل سر وانه ونه کې سزا ورنه کی دا ښه خبره ده. خو کاشکې دا اعلان هم کړی وي چې خپل ملي اردو والا خپل افغانان وانه ډز مه کوه، دغه هم بې ګناه وژل کېږي. کاشکې دغه اعلان هم کړی وي. خو بیا بهرحال موږ به د قطر دفتر ته سترګې وي او نور ورته وایو چې نور د خدای په لحاظ باندې په شرمونو مو شرمولو، نور تش دا در راونه وځئ. د یو ډرامه ده او ډرامې داسې خرابه ډرامه ده چې هغه د کتلو باندې سړی شرمېږي. نو دې ته د پای ټکی کېدی افغانستان ته د سولې پیغام وړاندې کوي. مشکلات لرئ خو مشکلات ډېر مخکې د عرض وکړو، خو د خپلو خلکو لپاره د سولې د امن یو پیغام وړاندې کوي چې د افغانان خوشحاله شي. دغه ټول ولس نور تنګ دی. قسم په خدای چې څلور رشته ته زموږ افغانان ذهني تکلیف لري ځکه چې په افغانستان کې بې امني ده او بدبختیانو سره مخامخ. پالان سره د ویډیو مخکې شیر کوي او دا دفتر ته ور ورسوئ.